ځینې خبرې د پردی بې پردی کوي، ځینې خبرې د پردی بې پردی کوي، ځینې خبرو کې اکثر مانه پرده هم وکړي. او په شهرت هر سړی مین دی، خو زما یو دوست دی هغه کېدای شي د جومات هغه قصه هم وکړي کنه. لکه دا ته به ادبي لفظونه ګورې کنه، بیا خبرې لا یار لکه ته یې ویلی هم شي او دغه هم لکه دغه یو تاثر تاثر هم دی کنه. ګوره که زه اوس ډېر ښکلی شی دی ادبو کې دننه هم ښکاري کنه، خو د هغې تاثر غلط دی. لکه اوس ستا ذهن بیایي پاشۍ ته، د مور پلار نافرمانۍ ته بیایي، هغه شی به په ادبو کې ښه ټیک ټاک وایي، خو تاثر ډېر ضروري دی. لکه سبا چې موږ مړه شو زموږ شعر، ګوره ما ته خلک اکثر وایي تا مینې ته خلک راړو، خو زه ما د وحشت نه هم بچ کړه. بالکل نه، زه ورته یم چې ګوره لکه دغه دی سور کوي چې هغه ټپو چې مور او پلار که جانان خوب دی کنه، هغه اوس موږ داسې کړي وو. زمانه خو سیره شوه چې یاره که دا جانانه درې واړه پیدم تا سره ځم کنه، نه مینه هغه ده چې قرباني پکې وکړي، چې قربانۍ نه مینه اخوا شو دا مینه نه ده. مطلب ته د مور او پلار ناموس دې وساته کنه، اورې د پلار ناموس را باندې ګران دی کنه. جانان مې پس کنه جانان مې په تور غرونه اړوي، داس د پلار ناموس را باندې ګران دی کنه جانان مې په غرونه اړوي. کوی نه شوي مینه د قربانۍ نوم دی، چې مینه کله قرباني وته دا خط لګي سوم نشته. مینه به د بل لپاره قرباني کوي، مینه سر ته رسېدل ښه دي کنه. مینه ګوره، مینه چې تاته مینه خو نیمګړی نه وي. زه ګوره یو خبره بار بار کوم چې که څوک دا وایي چې ما صرف ګټه وکړه، دا د مینه و د مینې ګټه هم ګټه ده او تاوان هم ګټه ده. په دې کې او دې کې ګټه ده، خو مینه په دوو سیزونو ختمېږي کنه. لکه یا په واده پوره اکثر مو لکه دا ملګري یا څوک مین شي نو دی وایي چې ما له دې سره خامخا اوس واده وکړه. نو د واده سره دغه قصه ختمه شوه، هغه محبوبه وه هغه ښځه شوه، ته محبوب وې ته خاوند شوې، رښتې چې کومې د هغې رنګ بدل کړو دا انجام شو او دغه بیا د ضرورت شو کنه. ژوند ضرور ګوره یو ډېره ښکلې خبره ده په دې باندې چې واده څه شی دی او مینه څه شی دی. واده د ژوند ضرورت دی. دومره په خبرو ډېر پوهېږم، دا زما ذاتي خبرې دي. لکه بیا څه اعتراض مې راځي دا زما ذاتي سوچونه دي. مطلب ضروري نه چار سړی دې سره او ضرور او ضروري هم نه چې دا ټیکي ضروري هم نه چې دا ټیکي زما خپل سوچ دا دی چې واده د ژوند ضرورت دی او مینه د ژوند نشه ده. دا سایل صاحب یو کتاب کې هم داسې ذکر کړی دی چې واده افسانه وه غالباً، واده د ژوند ضرورت دی او مینه د ژوند نشه ده. بیا چې کله نشه د ژوند لپاره ضروري ده، نشې مطلب زما دا نه دی چې ګوره چرس پوډر وغیره دا شی نشه جدا شی دی. زما یو شعر چې د ځینې خلکو ته حیران پاتې شم کنه، د یار په مینه کې نشې ته لا چا خیال څنګه. مینه خو دومره په کار ده چې تا تا د نشې نه منې خیال لري. بالکل چې ستا د هېڅ غم په نشو تماشو واچوم څنګه بیا ځان ته ستا د مینې ملنګ وایم. خپله نشه په کار د مینې چې خپله نشه کمه که نه کله او کمزوري نو دا سړی پکې بیا نورې نشې کوي. خو چې د مینې خپله نشه پوره ده ګورې هغه نورو نشو ته سړی نه زما ملګرو به نشه کوله، خواړه ته به تله، زه به دیدن له تلمه ما به هم نشه کوله که نه. لکه مطلب دا دی چې د مینې خپله نشه دومره ډېره ده که نه چې هغه کې اخوا نشو ته ضرورت نشته. دا که څوک کیسې بکواس پکې ما ته خپله تجربه ده ذاتي ده ټیک په یوه. نو مینه د ژوند نشه ده، واده د ژوند ضرورت نشه کله کله خو بیا چې کله ضرورت نه د نشې نه ضرورت جوړ کړو نو ته خو پوډرې شوې او بل لاره انجام ته ورسېده. بیا چې په زه خو په مرګ باندې مینه چې ختمېږي که نه سړي ته یې ډېر سخت. او یو بله خبره په دې کې بیا دا هم شي که نه چې مینه تا په سوچ مجبوره کوي، په کائناتو په خالق باندې په تخلیق دې مجبوره کوي، په سوچ باندې چې ته لکه دغه شان چې ته په سوچ خامخا کوې که نه بیا ظاهره خبر ده الله تعالی دا انسان په الله تعالی بیا مینی که نه اخره کې بیا خامخا دې له راځي چې یاره لکه زه کلال منګی خوښوم د کلال خیال دی. بیا الله تعالی هغه یو شاعر ویلي وو چې د مجاز په پوړۍ خېژي حقیقت ته بې مجاز حقیقت موندلی نه شي. ولسي شاعر وو غالباً د چا وخت داسې څه وو نو دا پکې راځي. نو زما دا ټول ته غواړم چې مینه وکړي په خپل ځای وکړي. یو بله خبره مې کوله مونږ دا اورو که نه
چې خلک وایي چې مینه بس لومړی مینه وي، نو تاسو دې خبرې سره سوره اتفاق کوئ، مطلب دویمه کېدای شي پکې که نه؟ هغه داسې کېږي دویمه که نه، چې هلکه زه ګوره دومره نه پوهېږم چې اکثر ستا په ذهن کې یو تصویر وي ا د بل چا یا ستا خوب کې یو څوک راځي، هسې د هغه لا تا ته نه میلاو شوی، هغه اصلي تا ته نه میلاو شوی، او په دې بل کې د هغه څه نه څه کشش میلاو شوی، نو ته دلته مین شي، په دې یو کس ته مین شي که نه، او هغه اصلي چې هغه لا تا ته مخامخ نه، د هغه څه نه څه یو ځای پکې نو لمبای مینه خو دا مینه خیر قسمونه دی، ځینې خلک وي خوښي وي هغه صرف خوښول دي که نه، دا دویم درېیم پیر دی چې دا خوښي وي، دا مینه نه وي که نه، د ځینو خلکو مینه زورور وي، ځینې خلک ځینه ما ما یو ملګری ډېر لیوانه وم، بیا وروس چې موکته ماته یې وړه کسه په تندرې وله یار زه ورته حیران دی شوم که نه، وایي دا اړه دې بدلېږي نه چې ما سره یې بدل کړي کتاب بالکل تیار دی انشاء اللہ، نمونه می ډیر سی ذہن ته راځي، بس ما خو ګډ وډ کاری نه سوره وخت کې څه پته لګي یار ان شاء الله چې د شه دو درې میاشتې وخت مواد تیار دی، لکه کمپوز مواد تیار دی ان شاء الله، کمپوز هم شه، کمپوز شه دی څه شوه دی او څه پاتې دی، څه لګ ډیر پاتې دی او څه شوه دی، او دا دې کتاب کې چې سر اروان دی نو خو دا ما نه ما دوه کاپیان نه ما نه ورکه شوی، ها په دې نږدې ورځو کې کله ما طالبان کافر جانان کو پای کې دی الکان دی کمپوزر نه سګړ وډې شو، او اوس زه پای کې پوی غم نه چې ما سره شته بل کافی مشته کما سره واړو واړو اکثر هم لیکلي کنه، نو سبا کې شته را سره هم باغ مواد کې و زه پوی غم نه لکه غل ډیل زیات ته واړی کنه، یاره کم چاپ شو دي کم نه دي دا کې سم تا مزل ته کې بګ لګ ګډ وډ هم اواز هم لګ ګډ وډ یم بیمار او دا بیا سالیش بیماری خشه ده هر شی خشه جون دا جون ته سړی تازه کوي ډیر زیات تازه بلا سیزن ای دا غي کله سړی سره ها ها نشه مشه دومره راکته کنه چې لکه زی اپډیټ ہوتا ہے دا سره کې دا سره شو لګ وزما ترڑکی کی کنه کټپې مو کړه لړنګ سندری مو وره لړنګ مشاعره ول لاړه زیبا تقریبا کو چا ته وینا وکړه ډیر مو دنه متله پیخور کے څشي وسشي خپلار مې بیا لګي کار کوي بیا سړې لکه د دې تو تروزم او دیو دا باغ کړه نو په دې خراب دلته مې ډیر سور کې برابر نه اسې چې وس راوزم جا غو دلته کار کوي خپلار مې کار کوي نه ما ته سن وای هغه ما ته نه وای چیر لکه سر پاتوي سار کې واخره وړل نور صدقه نه کوي سار واخوړې د کتور نه خامته وس وس په دې جامو کې سره نه لا نه واده کومې ښه هغه غانې دي یار آو الحمدللہ مشران چی کنا در دیو در سر آر سر چی تس شی تا پوست کیا جب تاتم چی زمان کرک دکا چی زمان مورو پلار جون دی آو الحمدللہ خط آزدی نو چی کلا مشران پکور کی مورو پلاری ہر سر دیری ہر شی پکور کی در دا غا کور کی دنیش تا پوست مکوی دا ششتے گا نیشتے چی مورو پلار کلا نی کنا گا تا پوست مکوی چی دا ششتے بس تا تا دنیش جواب میلاوی گی و چی مورو پلاری کنا تا ته بهر شي ته څه شي یادې وته وشته
دوی سره ډېر خسي می سي تړلې کنه دا بل ذات ده چې کامیابی نه ده پسو کوی چې درې سيزونه ما ډېر زیات احساس کړو د خپل ژوند تجربې مور پلار او مشرو د دې درو دا درې چې سره رضا نه کنه او دوی دعا در سره نه کور نه ژوند نه کیږي